ها ستا نوم سده زمان نوم ده والده خدای جرمن خان جرمن تنگنا کتن تنگنا کتن؟ آو جه تنگنا کتن نوالی تب جرمن کی پیدا شوی تنگنا کتن؟ ام پلار می ده خدای و بخی کنا چه کلا نابالیغ او کنا نو پا جرمن کی هاتو لولی اسه کنی غیگی نا تنگنا کتن نو ستاس نوم ده سیت موکل سیت بوتل پایمان مورو پلار در باندی لستی نامی خیده تیر را کتن سا؟ زره تا بوتل خکارم تیر را کتن ولی دازان تا دو نیل چیزا سیت بوتلی ما تیر را کتن سیت بوتل نا سیت موکل مردانی غیگی والی تیر را کتن ستیووی تا ماتوی چنی غیگی والی ٹک دا زده پخپل بنگلکی نمردی کوما پرتی کئی خوبا مستاغ پلارم تیر لکتن وای لاس می بریده دا سمیم لاس می بریده او سوایا چه پرتی که میو کنا آی وای لاس می بریده کنا نالا بازه لاس بریده چه پرتی که میو کنا پرتی کوم ده پرتی کوم ده لاس می بریده نو بیا تیر لکتن تنخواب دریزر را که تیر لکتن دیک دا درگو او پرتی کوم دی زکا چه تی او تکڑا سڑی او که غل لاغو نو داسی باول لاس تاوی لکه سنگه چه دی مالا تاو ویم تا خو لاس یاده کنا پا ایمان زده لخپم تاوکم تیر را کتن تیک دا در چلی چه دا واخلا دریزر روپه ایدوان ستن خواه زکرا چه تروانیم خواه آگوره دا بندی با دیر خیال ساتی یو نوشتای که زمان وری رده کاغا و سیدو دا پارا راگا کنا نو داغی با دیر خدمت که وو دیری دو دیر را کتن یر کبل بیم کل کل پا دی یونیورسٹی کم بنده بوشی خوچی کل دل تا بار آوٹنگ تر راشو دا گرین لی دا ویزو گورو دا ذهنم کلاوشی یر ام یو کار نکو سکار دستو می واری چیو شرارتو زد ام رازا چرا چانی بیوکو جوڑو خبره دی بدن دا آوردین که خوب دا مزین پکار دی نه بیا رازو زو زاول پتا چه پتی سخورم او داغی نباد بیا گر زو چر تیو بیوکو فلتو کو ار سکراوانی پیخشو دیر مزه با او ان دا مزه کو جون دی کنه جانی رازو چیزو لیس مو فخیر خوری خدر چه راقی با ایمان امستا انتظار میکولو مرا را ترغال اوزا خو تخلی با مینا نه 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 اول غنبر داغی نبس به ور ترغالی وطل دوک دک تک دوک دک تک دوک تنگ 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 تک دوک تنگ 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 تک دوک تنگ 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 تک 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 تنگ تنگ تک تنگ تا دوک تک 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 دوک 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 دا بس کنه بس پا خیر تا که در حالا کنمی و خاندولی بس ماما ماما خویو ماما دی جی بر تا گورم نو اجی بچن یو بیری دی ماما تر تم خورای اگا دی دی جی بر تا گورم نو دا گلن نو یو بیری دی دی خورای تر نگ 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 والله چه یار والله ماما منم دی ماما وی دادی سوکو ماما همو کو ولی تکڑشا خپل کار دی خو اوس ما پدی پوی کچ زد سل دل ترا غوخته گور خریات می دی زی لا زکر او غوخته چ کلا نا کلا ز دیپتای ک تنگ شم نو چ تنگ شم کلا نا کلا بس ما فز تی دیپتی ک کنا بالکل زت بیدار تابیدار ماما جی چه داستا پا کار رانه چه من نور بده سپا کار رازم خدا سی چل دیکنه چه زم زمان نن لکار ده تیر را کتن آو تیر را کتن نو در خیر سرا چه سبا راشم کنا نو در بیا بیغم چه نور طول دیوٹی بده زکم در خدای پا فضل سرا زده نلانم بلکل تیر را کتن یرا مالی یو غمبر ناچو والا دیر با باز کارو خوری یا باست خا نو بر تیر دا سیگه چه یو فخی تیر را کتن دوگ دان دان دو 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 زا دوگ دان دان
نن سبا گرانی ده کنه وڑی ډیر گران دی کنه او شکر الحمدلله زما د غړو کارخانی دی دا خډیره خبره ده خو زما دی ملګری په دې دنیا کې هیڅ سوک نشتا زه شکر دی چې نشتا یعنی مور او پلار دی نشتا جی دوړم دی دی یا الله ډیر شکر دی که نور سوکم وی کنه نو چې الله ته سوال وکم چې غم الله تعالی مړ کی چې د غم خلاص شي درته مې وی کنه چه زمونږ سوک نشتا مونږ دواړه واده کول غواړو دا خو ډیره خبره ده الله د دواړو واده وکا بس مونږ وایو چې مونږ دواړه کې یوه خوښه کا واده ورسره وکا چې ثواب دې وشي نو زه خو وایم چې دا دواړه ثواب به هم زه وګټم کنه څه مطلب مطلب صفا دی کنه چې خبره د ثواب ده نو تا په ما دا فرضونه چې دا ثواب هم زه وګټم نه کنه مونږ دواړه کې به یوې سره واده کې ځکه چې ډېره ګراني ده ګراني د غریبانانو دپاره ای او شکر الحمدلله زما بنګلې شته نوکران مې شته هر څه ډېر تیر دي مزې به کوئ مزې مزې به کوو دا خو ډېره ښه خبره ده خدا راته ووایه چې واده به کله کې اول به زه مور سره سلا کوم که نه خبره به ورسره کومه سبا تاسو هم دلته راشئ که نه دلته راشئ زه به بیا تاسو سره خبرو کوم او زه به ورته ووایم چې اول ډولۍ به درچا وړم تاسو دواړو کې زه خو یم ملې داسې کار به وکړو چې هم یو ډولۍ کې به دواړه یو سم که نه بس ټیک ده دواړه به په یو ډولۍ کې یو سي آفرین شاباش وګوره چې د لارې خبره مو وکړه که نه دا زړه مې څومره خوشحاله شو به داسې سا دی چې سبا به بلکې هغه ځای کې ملاقات کړو تاسو دواړه راشئ بیا که نه نو زه به دنه اوس لاړ شم خبره وره ولی خیر خودی جی خیر دی خو مونږ سره د واپس اتلو کرای نشته ما وی کو یو سل روپے دی راکړي ته مونږ به پلا شو زمون دی فیشن ته مګورا زکه چې دا فیشن زمونږ خپل نه دی دا مونږ له چارا کړی دی پر دی دی دا ته مونږ ته ولې ګوري او څه سوچ کې آسی عمدہ سوچ به کولو اول خو مې ستاسو د جامو سوچ کولو تاسو خبرو کې دا جامې پر دی دی نو استاسو پیسې وغوښتي خو پیسې خو بټو هم سر خوړلې ما نه کور کې پاتې شوه وګوره تاسو ته د یو شل روپو غم کوم یو شل راسره دی بیا زما بینک ته تاسو سبا راشئ که نه د خیره تاسو چې سبا راشئ انشاء الله تعالی ما به تینګ لکه تنګ یو بینک دی چې دا نوی کولو شو که نه نو هغه بینک چې زه پیسې راوالم د خیره که نه تاسو له بدرکه زه به تاسو ته سوا خپله بنګله مخیم که خیرې ټیک شو جی دا والی فی الحال په دې گزار وکړئ یو بل ته ولې ګورئ یو بل ته مګورې لس روپۍ ستاشوي او لس روپۍ د دې ان شاء الله سبا چې تاسو راشي کنه نو بیا به نور هم دل درکم بس خوشاله شوي لاړم درنه السلام علیکم لاس مخې دې کنه زوس دا غواړم چې سوال دې بنگله کې زی आवाज پاتې شم خو خیر دا پیسې د جیب نو خپل پکار دي طریقه پکار ده خدا الله دې پکې خیر واچي تینګ راکړه تینګ راکړه
تنگڑا کرتا تنگڑا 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 د خوبه پام سي نو خير دي ماما ماما زدله خطه شو نو دا زچ ټول خوزم تر نه کتا دا د يري د لاسا اوري کا زه تاسو غومبر چوم توف دان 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 دغ دو دان دان ګت توف دان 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 لا تا لا تا او دا د پوجلا د سجنا تک وایا کنه خویا تری را کتم سلات سوی نو خبره ده ته کومه کنه تا دی سله کې خو ما یو جینه ده مړه چرته به لیدلې کنه یره دومره خوښوي دومره خوښي داسې در باندې ما نه ده کنه چې ته سوچم نشې کولی وی جرمنی مې ډیر زیات خوښ دی نو خوښه کوم به نه دا ګولونو کې یو غونچای مانو اورې کنه نو زکه خو در باندې مې نه ده کنه ستا ته پوسې را نو کو کنه نو تا و تا ویل نه چې دا خېټه کار وخت دردي او نن سبا سپیرکا استعمالی خدای نو د سپیرکو ته ما سله ویلې زما مازغه خراب دي چوت ته دام هم چې سپیرکا استعمالی ته خدای نیک بخت به دا خبره مې وته کوم ما له وادي نه دی کړې نه واده کړې دی مې له لک دی یار په دې خبره باندې خدای بخي کینه داسې خو دې را ګران نه ده په داسې چل دې مړه ما دې خدای بس پرې ده کلمه تل لا کتن کنه نو زه به مزه درنه سم ته به داسې کارو کې چې که سبا الله کړی خیری کنه ته ما ته د چابي راکې کنه د بنگلی څوکیداری به څوک ما وته پرې ده بس څوکیدارې ته اوس ما پرې ده ته به داسې کارو کې چې ته راشي توت پټې نه دی توت پټې پټې توت پټې توت پټې مارا مونږ دې غلط کو توت پټې توت پټې نه دی سره بو دريګه ونه سره ونه سره بو دريګي او د دې خدي به انتظار کې دا جنینه دا دا خزه جنیده او که خزه دا جنیده وته وایا جنیده جنیده دا برازي او تاسو سره به ملاوي کو ملاقات به سره کوي نو ته پوي شو کار دې پوي شه ټیک شو کنه نو زه ته نو زما او دا چې چلې چې ته مال به چا بي راکي چې چا مال نه ولې ما دا لاس کې مې دې مان ته خیر کو بس خدای دې خوشاله او بل لره بس دین او بي غمه شه یوټیوب دې لته کوم نور دا ستا خپل کار زه نه لاړم یعنی تیر را کاڅه زمرا ان شاء الله پوش وکنه زبون وتا پټ توت کې کینم پوش وکنه او خص پیر کای به ور لارکم چې کی سا صفای اوري او دا دې تور یا نه نه وزن خام خلاصوم که خدای دا واته کو دا خیر اسره یره کول چې تعلق مالدار مو او کنه مو سره سی گپ لگولو سو و مزه زه خو مړ گپې لگولی وی او کنه وی د غړو کارخانی می دی بنگلی می دی دړبېش کوي ایش دا خو چې سبا ورشو نو پته به لګي تشتیا آو نو به رسنګ خو خدا ورزه چې زو کنه مړه دی کو او ګدې راته ماته تل چې زو زه اما خو گا خوری یا تبا داس کارو که تبا دا دی بگلی سوگی داری که او که دی فخی زپی ورشی تحکی گم که دریڑ کتنگ تینگڑا کتنگ تینگڑا تی تنگ تینگڑا تی تنگ تینگڑا ور زپی ستا پا دی بدل ڈیوٹی زکوم زب اسی دی فکر رو خورم خوری یا میا چه دی جینه با فخم شب کنا بتاو گوره و دی خود نیک بختا دا سرنگ خبری که تو جاری در پسی داسی در پسی جاری چی زان مر کو پجڑا پدی خپل گونانگارو غوگون می لیدل دا ما تا خو پیمان کدا زان دا خایز دوم را پتا واچ ز دوم را خایز تایما نو زان خبر کا کنا دا زان نا زان ستاریو خبر تی زیم یارا دا کان خبر دا بالکل دا کیرا دا داس چل یا زوار زما ور سره دا مینی خبر یکوما
مامینا د یاسم د گازرو ریړه جوړه د کسنګ بدت کارو کا ته ورزپی او بس زپویش او زما کار پویش ورزت خیره یعنی تیرنا کاتن تینګړه تیتا تک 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 بس کدا ټیم نه دی د خدای نه وخت هر وخت مور لاندې وزا دا د ورلانی و تو وخت نه دی ځان را سو شابه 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 سدی بزت ماما زکنا زکنا بور کمی چرته خدای الله ته پکې اوس خیر واچې پروردګارا به ما اسمان کې به د ستوري وسخه ماما جی بور کې تا خو پیمان کا بغیر د ټپوسانو کارغانو نو نور څه کاری خو اسه دا خبره کومه چې دا جینه د سوګ چې زه خوښ شوم ما تیر لا کټنګ لا دا خزا خورات غیر غټ ښکاری چې دا به په شا څنګه ګرځوم تیر را کتنګ راغه دا خیره لکه ځان ورته تیار کسم مالوا خدایا خیر خخ پدې ګرولا اسې ترورې ستړې مشه تیر را کتنګ څه دی وی زستا تروری ما مردار شی میراد سلوات شی کیمی کیمی شی زو خود سوار لسو کالو جینه ما پا توپو نو گرزم والا خون دیو کو تیگ رن کتن اسی والا سم کسابی سر ویخ کاری خا دا وقت در کسنگ دیر شوی دا خوراکو ما کنا والا چه زو خود بلکل گرد وات کم دارا تو وایا چه زد سنگ خواه شما ها؟ آسه ما ویل ده جاره والی خیطه که ده درده من ده وقتی سپیر که با ده چوله وکنه تیری ده کتنگ ها؟ جاره ما پده چه ده من کور که یا میلو اغه مر شو ډیر می خو خو یو دعا وکو ملو دې خدای او بخي او تعالی دې خدای پاک د زړه صبر در کې تیر ټک ټنګ نو چې اغه مر شو کړه نو اوس می ته ولیدې دا اغه مینه می پتا ما ته شو تیر ټک ټنګ دام خش په چې په ما خو مې نشته کنه خاطه څه کار وکړه چې ته دلته کینا زه در لخته کې روډم بیا به سره کپ لګو بالکل بالکل اے خټکو سره ګوره ډیره مینه زیاتې کی لیلا مجنون هم ډیر خټکی خوړلی واورې کنه تیر را کتنګ تک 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 تیر را کتنګ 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 تیر را تاسو چل دی کنه خواگا خواگا را ٹول کا پکے زا گلاب ورزا و سو کی دارے تکینا والا جی نے خورا تا دیر مستخ کاری گڑا مرزی ایلا با سر زمان تنگڑا جوڑی کسا خیالم دیا ہاں سشے تیرڑا کتنگ تیرڑا کتنگ تا تا تر تیر ویم زبا پسیشی تم رو خوچی تا خبر دی نو بیو
اورید مات زبو گچر دد عمر د خر د پکو تا کو نمری وای وای بل واد کو مال تی او جنات ناس تی جنات او پدی کلو گنا گار ستر کو بیولی دو سل ما کو تک او تک پری دشتا یو چغا ور تا کافی دا یو چغا بور کا پسر کا او جان ور رس و شاب کڑے دیو ما کدیش کنه دی؟ دیو ما شابا غبا توت پا پتی که ناسته توت پتی که ناسته توت پتی تا زان را خواهی دیو ما پریده زان دا چه زان دا دا تورا تو که دا خود بورکن دا خود خیر دی دا سی زان دا تورا تو که لکه سره چه کفن دا زان نتا وی چه شکل دیو نو گوری گوری و نو تا دا پتو لگی چه تا زمان مامی یعنی تا دا زان دا خواهی ما مور به ګورو د خیر او ته داسې کار وکړه چې زه د خیر بنګله ده داسې مس خالي شوه او نه رښتیا تیارې وکړه هغه نه جنکی به راغلي د کوم وخت نه انتظار کوو او لا تر اوسه پورې رانغلو پرېږده راځه زه خو وایم چې د بل چا نه بېوقوف جوړ کړو هغه دې راغې مارې دواړه ما پسې په خیر رالې دېرې دې ناوخته نه کړو مارې پرون مازدیګر امریکې ته تللی وم اوس جاز کې راتلم چې جاز کې راتلم نو تاسو مې لاندې ولیدې مېلوې دې خو زما انتظار کوي په چترال میرا ټوپ امریکا کې دي سکول مور می امریکا کې ده کنه مې ته دا خبره پرېدا دا چې صاحب دې کنه چې تاسو اوس ما سره لاړی شي چې زه تا خپل بنگلو وخیم بلې ګاډي دې نه دروستې سو پانچر دې ای پیاده پیاده زو دې سر لګا مینه زیاتېږي راځي پرورو کې دا قدمونه لیلا شړنګ د پازې دی ان نریشته پازې په نشته زی زی همداسې دی خو یا خبر دې چې تا جنې چا په خټکو کې او تختو لا کو رکا شو ما له خو زړه شین کو دی ولا کې و په انتظار انتظار دنګرا کتن وې والله چې جنې خو ما غرا روانه ده خدا خوی د بورکه په ځای چادرې کې را روانه ده خیر ګرمي ده په بورکه کې مې زړه تنګ شوی کنا دنګړه کتنګ کنا یا به خټکه نیم زیات کړي خو خیر تاسې مانده ماندم ده زمبره تنګړو ګورو به وسره واه خټکی زه ورول تنګړه کتنګ زمره بیخ دی د خټاکو زی اورې کنه دا ګوره خټاکو د نسته جوړ کو ها ماندای کی تیر را کتنګ ها او خدا چې بینه خدا را باندې رالا خدا خنده دې دا صدا کنه لکه تر تر چین جوړو وای وعده وکم وام ظالم دا باندې وژنم تین را کتنګ خزه خو دې نشته وا خو هغه مې په چوارو په کباریان خرڅه کړه که خدای مې ته اخلاص کړي سما بلا و بلا تنګ را کتنګ څه زه بلا یم وای مورې دا ولې دا تا نه څه جوړ شو ما نه دا جوړ شو خبره وهره زما هه زرا زما کوم زورې ته نه جنې کو سره یک شمه کې تنګ را کتنګ کړه وای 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 دا مال د خدای زما بنگله ده جی یو ګلاس او بابا ملاشي بابا ولینا ولینا اچنی دا بنگله خو زماره تر ده ما ته پته ده ما ته نه چتش پانه دي سماړي مونږه سکو مونږ سره کوم مینا کو مونږ هم سره ته شه دل لګي کو دا واخل شربت ا دغه او بابا دا شربت می ذکر و نړو کنه چې نن سبا د شوګر بيماریا نه دي کنه چرته شوګر دي نشي دا غو د
ته نلکی او بدی مونگا پا نلکا کی ایر کنڈیشن لگو لیده اول اوبا گرمی خوچی کلمو تا او رسی کنا نبیا یخیشی دا داسی اوبا گوری تا تا سیوا زما دی بنگلی نا بل زیکی نشی ملاوی دی دا سیستم پا پاکستان کی نشتا صرف زمان پا دی بنگلہ کی چی مونگا خبر ڈرائنگ روم تا نبوزی خخا ڈرائنگ کپای در لروڑم آیا دی کنا انا شپاتا کدو او دا کریلا چی پی جوڑی دا ناس تی زی یادم دل تا مچان دی کنا نمی لگ پا سکون بکینو خیر مو خور سر عادت یو کنا خوتا سور سر عادت نیی ایس خبر ندا باسی گی چی پا کمرا کنو کنو رازی وانتا زما خبر خوام را کنا تگر کتن ارا دا پریدام چی اصو پورزی ما تا خوبون نیو علی وام توبا توبا زما دا پلار او دا نکم توبا بیا بشکونه نکم بس خیر ما تا من پتو لگی زما نوم زی بوده این پا لرم بدو چی چم لرم نجی زیاد یاری گم دارا کزم بنگلی تا زما نا وقتا کی گی را بنگلی وای پا دیو مرکی شکونه کلی چی مونږ ستاسو بنگلو کته اوس مونږ غواړو چې تاسو مونږ کور وګورئ نو زه تا له خپل کار در کوم خو زه یې بمړه تاسو په کار څه کوئ مونږ به درته داسې د خپل کور پته وښیو که څنګه کول او ټیک ده ته مونږ سره راځه چې مونږ تا ته خپل کور وښیو دا جنکه سوک دی خوریا تیرا کتن سدیوی خوریا زستا خوریم ها زما غونت دی یو نوکر سیت یو ماتا خوریوی تینگلو اوکا دی دوارو بیگماتو تا سلام اوکا ولی زستا دا پلا نوکرم چه دیتا سلام اوکم تیرا کتن ها دا زما نوکر دے نوکر پا یو تڑے لری پا تنخواہ میں دلتا برتی کرے دے خود انو خپل لری ہیر دے کنا دا حیثیت تے ہیر دے دستر کے روزی راتا والے واہی تیری رکھاتا دا مازغ خراب دی تما دا نوکرے میں ڈس مس کے اوزا ویم دا نی ہیر گی والے ویم کس میں دے راچوکا دے خپو تونی وکنا نخپو کے با دے پون دے نی تیری رکھاتا دا د دې زمانی پلاران دي سم نوکران دي نوکران اول به مینتونه کوي اوس ټیکم دی نو روبونه اچوي خو صفا خبره کوه چې یو مې پکې خوښه شوه بس ایله دې زما د زړه تینګړه واله څنګه یې جینې تینګړه کتنګ وای بیګمانو تاسو پاسئ چې تاسو زه پرېږدم او چې زه بیا واپس راځم که نه د سره به زه بیا خبرې کوم نوکران اوبه زه هم پرېږدم نه جینې داسې چې زه که نه نو بیا لک پا ترس ترس را تا گورا چه دا ماشون زلمه لک پا کلا دی تیری را کتن دا خوسم پا گل دی رازی چی زمنا دسا پتا میزه نو کرد دی ساتلی تاسو رازی زد چه واپس راشم کنه دو بگوری چه دا دی سر سرو بگم تاسو بار شی تاسو زید شای بوزا خوش شما بعدم خدا را ولی زبادم خوشم تیر کردم سلور پینزه موتری می دید دا اللہ فضل کرم دی خو یاران دوستان می دیر زیاد دی گنا نو موتر یغی بوتلی دی خدا تو فکر ما کوئی اللہ فضل لے پیسی دیری دی تا تو پا ٹیکسی کے لار شیم نگوا شوی جب کیوا شوی زمان پشال بیت نی رکم روی سی نی را دا ماما جیب نو والے دی سخ آتا که بینک بندو کنا سر خوڑلے بینک بندو نو آل تے ماما خو می سیٹ دے کنا نو اگر اللہ پیسی رکوی خیر فیلال پا دیوانی گزاراو کا یعنی تاسو تا خو پتر ورشا بینکو نو ڈک دیده لوٹو اگا کاپای نه دا په کومه کاپای کې چې هغه اولی کې او هغه بینک نه پیسې پر وباسي کنه نو هغه کاپای سر خوړلې خو زما مور سره دا تاسو ته پته چې امریکا کې ده ها ما مخامخ درته ښکاري څه چې دا کور جی جی دا زموږ د غریبانو کور دی داسې کار به وکړي چې د تور په مازیګر به په سر سیر وتړي او کور ته زموږ کور ته به راشي موږ دواړه به ناویانې جوړې شوي او ځان سره به بوزي خدای مې ما اباد لره پروردگار او دانی کیم خدای په اغه ځای کې په کار راولا په کم ځای کې چې تاسو اڑخ لګي نو دا چې چل دی کنه چې زه در زما د مادل تل کار دی کنه زه بل لار شم او بس تاسو مزي زي الله مرچ السلام علیکم رمزه دې اوزر خدای پاک دې کوستا او دی
نو چم لا تو ما تو مو کنا وای نوره وای وای وی بی ماما دی ماما نزاتی سوزی تا وقتی ده جینا کو فولانده سویلی چه تا زمانو نو کردی تنگ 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 كنا بيا غم براتهم دوغ دانغ تانغ تانغ دغ دوغ دانغ تانغ غل تخمي كار خرابي دينغلا كتن ماما دي نا تاسويل ها جدا زمان او كار دي دينغلا كتن اولان دي كي كما كنا بيا غم براتهم دل تخمي فاترا والي كنا اصل كي ماما دا يوخو زمان وخشوها او دابلا تنگلا کتن دابلا فالتو دا کتی که نرازا وارا دوارا پریدا اگا بلا نوا کسابی کسابی چه کارا که دا مرا غدا سپیده برکا که چرا غره و تنگلا کتن وی نو بس پای مانا وی سارا میستر گی و جنگو ری آوری نو راتی وی خطا کی دا لغا ورما نو بس چه راغا کنا نو پای مان ما میده تجورا شوی وان او په موکه ولیدم او په ایمان د بوسو ښه نه جوړ کو تینګ لا کتن دا سوي په ایمان چا دې ما می ته ویلې دي چې خاوند یې عشق شروع کړی دی تینګ لا کتن ویم د داسې خلکو د خدای بی خو بنیاد وباسي بغیر زمانه خو خیر اوس څه غواړي په ایمان مینه خو مې دی بلې جنا ته کیږي خو چې ما می دې را باندې خبر نشي تینګ لا کتن نو مړه نه به خبرېږي دا زه د څه د پاره یم ویم که چا مې مامي ته ووایې که نه سرمن به ته وباسم نو خو چې سرمن وي ته نه به وباسې که نه مړه که نه که سرمن یې نه وي که نه نو تا نه به سرمن وباسم او د بوسو به یې ډکه کړم او هم ته به ښکارې ټینګ راکته یاره کول څه دې خیال دی ویم سره د سیرې به راشي ویمه بالکل به راځي عقل اسې په پوندو کې دی ویم یاره ډېر خوند به وکړي او پته نشته چې بیا به سره لیدل څنګه کوو ویمه بېغمه شه چکر په چکر به ورکوو دا دې هم خوب وي خو رښتیا ستا خو چنغول به کله راځي پته یې نه لګي وایي چې درغلمه خو بیا به فون وکړي وایي چې حصار شومه اړو په دین ایمان نه پوهېږم زمونږ د سرمایهدارو زلمي ویم داسې شپه ورځ بزنس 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 او بزنس جینې ویم د واده نه پس په دېم دا حالي ته به یې لار ته ګورې او صاحب به چې ته په بزنس کې بیزي خیر یوازې زمانہ ستابم دغه حال نه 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 زه خو به د داسې هلک سره واده کوم چې ناستی نو اوم به ما یادی او چې ولاړی نو اوم به ما یادی دا خاطر دې جمع وساته زمونږ غوندې ټول مالداره خلک اوم دغه شانتې وي دا خبرې پرېږده جانې راځه چې در باندې اصل کې چی اوسکم خیر زمونږ اصل د کینټین به څه چی خړې وبوی خو راځه بیا به مې پرې ګزارو کړو زه چې ځو کې دې شي چې دا دواړه جنکې ما سره دوکاو کی نو مال څه پکار دی مال دا پکار دی چې زه ورته ماما تیار کم او ماما ورولېږم نو ما ته به دا پته ولګي چې دا کور هم د دې جنکو دی او کنه کوم دغه کور وي نو به دواړه جنکۍ به په ډولۍ کې کینم او کور ته بیا هم زه راولم او که دا کور نی نو کم از کم دا پته خو به راته ولګي که نه چې ما سره دوکه کوي ناول داسې کار کوم چې مامي خبرو مامي چې خبر کم که نه نو بیا به ګورو ورځه مامي پسې ورځه مامی دې ای ګلاب زی ستړی مشي مامی په خدای دې بارو کنن خو دومره خيسته ښکاری دومره خيسته ښکاری زما خیال جوړ بیا می ماما ته په ډولای کې کېلی ډیر وانی نه را نو بیا خو دوګ دنګ دنګ ګوت دګ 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 دنګ دنګ ګوت او دګ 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 تا
تک تک دک دنگ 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 بس کر دیا سلام شرمی یرا مامی تو خود داس گڑے گی لکا کارغ چ خارو تا گڑے گی دک دنگ چنگ وش دنگ دنگ دک دنگ چنگ وش تی وش دنگ دک دک دنگ دنگ دک یا خدا یا گالک سدی گند پاسن در پاسی من دی خدا خان نہ پاسن مال اخت کڑیو خزا خزا بس تے مامی بس تے بس تے خاص یو خبر تا کم مامی تک ډیر سرخی پودر وکي کنه نو خاوند نه ده بلواده پسې ګرځي او بغرځي بلواده پسې چختي ورلماتې کم افرین افرین داسې چل دې مامي چې او دوا غریب جنکې دي کنه او غ دواړه ما سره واده کوي س دواړه تا سره واده کوي او خو ماما جی وای چې یو به پکې ماتم پری دي زبور سره واده کوم نو داسې چل دې مامي کنه چې زړه ته زی خیم تبلال شي اول تبکینی خو چې څنګه ماما در شي نو نور بیا ستا کار دی ما وی منی بشي خو خیر زلم خو خشم نه مامی نه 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 خو حقیقت ما کنه لګه گزاره به سره کې ځکه چې مشر سړی دی نو چې هغه ځان شرمولې دوس دې سره اوس موږ څوک کو بارال ستا خو خاوند دی کنه نو لګه گزاره په کار ده زه خبر ده چې دا خرهمه چرته ورک شوې ده په پښکان کې په جنې باندې ماین کوم او په خپل پته نه لګی چې چرته ورک شو تینګړه کاته ماما دې تینګړه کاته ګوراسته دې منم خو خومبر دې نه منم زکه چې په خپل کمزور ام په یوه نه کنه ماما نن د خوشاله ورځ ده نن با پدک خلا گڑا کے پریتم دینا اس کا کتا دک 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 نا نا دک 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 لا خبر چې دا زده په کوم مرز اخته کړم خړیانو یې خبره ماما خوشاله ورځ دې ما کې غاړه کې ده نه دا حق نشه چې چل دې دې ما کو چې پر دغه دې کوم کړل څنګه کاته تا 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 ما کو نو ریګه کنه نو دوه دې نه وخت د کینګ بیا نه کنه سو کوم وش وش تم وش وش تم وش تم وش تم با او څه خواند کو کینه دا څه چل دې کنه بس تا ورتلدی او جنای را وستدی تیار بدل ډولای کی جنای ناستی او بس را روانه کا مبارک دشا مبارک خو می شخریا خو شرط ما می دی را باندې خبر نشی تنگڑا کتنګ اغه ته څه پته لګی ما مای جی پر ډولای دی بنگلی ته روڑا ایس پته نه لګی ایس خبره خو د خریا ډیر ترس کولاو کا زچزو خو ګوره ومبروا لچ ګوره خبسته ها لک شان ودی تون دا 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 da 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 دا سې حساب دی چې زه نور غومبر به بچو یو پښه ده دا مخامخ ورده تخکاری دوه مرحوم پټه پونم هغه ولین بس اوم دغه ورده وربشي تک تک به وته اوکي شو بروزي هغه ته وچه زلمه رور سې د خیره او ناوي بس یا بارو باسه را روانم را روانه به خو البته بلغونتي معمولي غونتي غومبر موتوا وا بچو وا چې غومبر وا چې کنه به خوشاله شي او به ځان سره بناوي را روانه کی بر دومره خبره او خریا واره تکوا د خپل ډیر کمزور یم نو بس دا یو کچاو ته مرشم
خخخ نو خیرات را پاسې وکاب یا ماما دا کم څنګه خبرې ته کې دا کم رنگ خبرې کې د خدای نیک بخت چې تا ته دعا وکړم زما نورا چا ته دعا کوم ویم داسې خیرات به در پسې کوم د خدای په فضل سره داسې خیرات چې چې ټول دې له دې کې به پسې چرمه وا چرمه وا به د خیرات نه غم خو نه خو نه یو ما کنه مړ خوشي کنه د خدای څنګه خوري په ژوند خو مخ ځان نه توا هغه مخامخ زید د خیرات ورته ډب ډب وته روزا زمان ناوی ستا شازات را غلی ده ده خیره تاسو رو رسیده یا؟ آزا رو رسیدم خوش خزی تا می پتاو نلگی گی چه زو بل وعدا کم اه بل لکی با درستم تیگ نکتن نه خزی تا بازی پتا نلگی پایمان جینه خوست ترسکونه غنده خکاره اه خدا واز دی خستم بنای طول زمان دی خز دی پشنده خود زمانی ابا که خیر روز پا تو زخ کی آوری که نتنگ را کتن لگ دیخوه راشه ما تو گور چیز خیسته مو کنا باری دا بلانا خوبا دیر خیسته پوشی پشر میگم پیدا خودم در تا گورم و تو کل دینو وای دا خستی دا سکی خوال مکوه نلو دا سوک با دو گوری خلط شد تو برس کنا وقت ما خلط تو بیو باسی بیا خلط شوای وای موری تا سر خوبا کور که گورم خوخی با دیشم نا بلو هاتو کم ام خدای تا یو زل کوټ راولی زما ستاره حال وکم ما حال بده کوم چې بیا به د وعده نوم نه اخلي ا ستړي مشي مامي ویش خاچ نه څنګه چل شو ماما ناوی بوتله ای ماما مې دل داسې اوس غلولو چې اوس پته د بنگلې لارم خطا شي وي مامي منی او کنا اوس ما ته دوا چې هغه کور کې جنکای وی او کنا زی هغه کور نو هغه نسوارو کارخانه د نسوارو کارخانه دا سوی مامي او کنا زریشتیا یم خطه دا سی کارو که مامي ته زه کور ته او زه بنگلی ته ورځم زه ته کور ته ورځم د دې مطلب دا شو چې دې جنکو مال دوکرا کولا خو زمانم ګلاب دې ګلاب غم سپین ګلاب خوشبوی ډیره زیاته ده خو زما د ازغونه لا نه دی خبر او ډیر ضربتي خبر شي ورځه واست بنگلی ته وای وای تیګ راکته دی راکنه وای موره وای ګا وای ګا خپ شو ما چرته وای ماما ما به دوم بارک شو ماما تیګ راکته زه خپ شو او ته نو ته مبارک شو وای وای سچ شو چاته مامي ته ویني چې چرمنه واته خبري مامي دې ته مو چې ته تیګ راکته نه نه دا سره نو بیا سچ شو نه سچ شو خیر او خراب ولم د بوس وس خیر انا جوړ کو دا او خلا اوس لږ زه زما ډاکټر لا ته دې باندې خیال کا وره باندې خیال خو زه اوس ته مخوي ته دوی مچ لګ معمولی خو دې غومبر نه چې لګ معمولی معمولی والله کا دا کار پایماش کا دا کار دا خیر دې معمولی نه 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 مو مې کړه واخا کېګه ما ها نو به خبر به زم خوش تنګ تک وای وای تک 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 چویم په ستور کې وتا اسمان مخه ا مې سو ویل دا ماما کو کار پرې وو یا لکه تاسو کې ودا تاسو کې ولی ز
زما نوم ګلاب دی او شکر دی د دې بنگلې مالکم ته څنګه راغلی خیر خو دی دا بنگله زما ده ستا څنګه ده ستا بنگله ده آه په دې چل غلا کې هم اوس ما ته چلو نه غلا به راغلی ودرېږه چې برابر دی کمره کې دې بندوم کمره کې دې بندوم چې ته ته پټ ولګي مخکې چا خیر جوړ تکړه دوار ستړي مشي هم نه کو تاسو سره خبري موږ دوار نو یاري جوړ شو ستا په انتظار او تر نه غلي دروغ موای کم کور چې تاسو ما ته خولیو پاږی کې خود نسوارو کارخانه و اوس ما ته دروغ وای دروغ نه پای رښتیا وای هم هغه د نسوارو د کارخانه سره جوغ زمون کورو کنه تاسو وی ما وی کما سره دوکاو کا موږ به لیوی ته سره دوکاو افرین شو پتاشا دا خو ډیر غلط کار شو زه به بیا درشم سیره بسر او دا مونږ چې دومره خرچه وکړه تاسو غم کوي یو غل مني ولې دي هغه نشه رقم واخلم د خیره کنه نو څومره خرچه چې تاسو کړی ده کنه اوبه تاسو لا درکم بس س غلط نی ولې دي کم دي تاسو هم دلته کینی راولم شي دې چې راکم ته وسل کو کنه یا بڅګه بل چا کور خو یې پاګو یې سم ټکو مې مډیر خون بو کی وای چې دا غری څنګه ونیو څه پات کړه ورکړه دا ما وای چې څنګه بنگلین دا غلا ونی کی کی دا سر خړلې تخلا کړو غفار دی کی پی غفار دی کی پی سمن لوري ورشا زما غدونلیش ټوپک روانا ډیر خدا نه نه غورې ته دونلیش ټوپک ته ضرورت دی نشته تاسو خپګې مې چې زه په نړۍ تاسو خپګې زه په خپل وخت ختم انټل ساره خوري راځي چې تاسو کوم دی ته رسوم راځي بنگلی مالک راغو ماما نو بیا ته نه راکتن ما ته وای ما په سپلی هوا نو ما بس یو لس سپلی والو زر روپې نه مې راکو نه مارا دا خو بیا ډېر سخی شه دی خو اوس چرته زه تین راکتن وای کنه وای که په کوتک دی وانم کنه نو پوره 15 روپې دل درکم زما چرته کوتک ګورم نو خریا پرې را کړل چې مونږ هم سوګټو کنه کوتک پوښو زه پوښو پوښو دا خدای خاطر وکړ ماما ته پرې راکنه نو بیا داسې چل دی کنه ماما جی چې نیمه مال راکې ځکه چې دا چل دته ما خولو تنګ را کتل نیمه بطاله څنګه در کوم ولې خلاص اوسه کار زما دی ولې به ته نو خبره غوږ غو سو ګوره وته ریده زما خاصم بیزتی وشو اوس به ګورو چې تاسو سره کمل کوي زما خیال دی انکل چې تاسو سره سوکیدار خورې دی ډېر کمقل دی خیر غسر خو به ګورم
خو چې دا څوک دا چرته غیب شوی دی مونږ هم چې رالو انکل نو دلته نو چې راشي کنه نو فوراً یې د نوکرۍ راوباسم سومن جی انکل ما ستا رشته پخه کړه چا سره انکل انډسټریلیسټ دی ځوان زلمی دی د کروڑونو مالک دی ما لیدلی نه دی خو د هغه پلار راسره ستا د رشتې خبره کړې ده سومن مبارک شه اډوانس کې مبارکي نه اخلم زه ګورم چې زما انډرسټینډینګ ورسره جوړیږي او که نه هغې نه بعد به څه فیصله کوم خیر ویرې تاله به ملاقات له راځي لیدل ورسره وکړه بیا به ګورو تا خو که خیری نیک راغلی دی لکه په خیر ټینګ راکتنګ وای دا خو په ایمان جینکه هم ناستې دي تا سره خو بالکل خبرې نه کوم څیره په سر ته راغلم ورته نه وې یالکه دا څه په کوس کې نیکه م اورېدلې دي وایي ته یې نام ورکې ه او نو تاسو ما په تر گزارونه وکړو تا ما ته خړې ویلې وې خان په وهلو باندې نام ورکي هاي نام غواړي ها خو به د لوز څخه مخاطر زیاتې باندې راکړې خپل حق برابر څه دی دا کومه جینۍ چې زما خوښه ده کنه دا بنگلا د هغې د تره ده نو ما د هغې دا تره ډېر سخت سخت ووهلو ما وایې که غل دی پوهېشې ماما دی زما خیال دی ماما کېنه کنه زما خیال دی جوړې بنګلې ته لاندې تللې را چې ښه ووهلم په وهلو وهلو یې وشرمولم او را منډه مې کړه لاستا ده لاسه ولاکه دې پرېږدم چې تر څو مې دا نه ټینګړه کتنګ نه یې جوړه کړې یسړې دا ولې څه ګناه ده ولې شته ته پکې څه مه وایه یسړیا همدا ویلي وو چې وې وهه ولې وای ګوره ګوره ماما نو چې ستا قسمت خراب وو ما خو چې ووهلو نو ماله خو یې پیسې راکړي ماما قسمت خراب نه تا چوکه کړې وم ټینګړه کتنګ تا راته ویلو غار کې کوم غار ته کوم دلته دې ملامت کوم پاتې دې راو چې دې کنه ماما جی دا سي صاحب دې کنه زړه ته لین ټی کوم کنه لین دې ته ټی کوم ته کنه مامي سره مې کنه ته ها څنګه پلې خو با سکه خیر دې تیر لا کتل بس تاسو خیر دې لګه سوالي دا کار دې زړه ټی کوم کنه ارسو به ټیک ټاک کې زما خیال دې سومن ته پته و چې زه غریب یم دای ما پورې خندا کوله ګورو به سومن ګورو به
څنګه غریبی جنای مېم زما قسمت خراب دی ما وې زما کور بابا چی خو قران خدي وېم تا خیالي پلاو کو په خیال کې پوهم کې کنه جناب خو خړې نشي زمون غوندې غریبانان تل عمر لا د خیالي پلاو په خوراک وخت یې ری او دا ستاسو په قسمت کې نشته ما خو یې چې ګوښتي تخړې د مطلب خبرې کې تاسو خلک زمون غوندې غریبانانو پورې خندا ولي کوي تاسو غریب خلک خدای پیدا کړی زمون د خندا لپاره او تاسو پورې خندا کول زمونږ حق دی نو بیا خرا پورې خندا چې جړا ته دی ډالر جوړ نشي زه وړو جړم نه ځکه چې سما په قسمت کې جړا نشتا نو بیا دلته څه کې زه تا پورې خندا لراغلی ما ګلاب خان او د بنگلی خاوند که ته مالدار وې که نه نو کیدای شي چې ما تا سره واده کړی ګوره سمن بیبي جوړې په اسمانونو جوړېږي او که ته ما سره جوړه کړې که نه نو دا جوړې هیڅوک نشي ختمولې ګوړه ګوړه وایا خوله به دې خوږېږي السلام علیکم که زه غلط شوی نیم نو زه د سیټ موکل مخې ته ولاړ یم ته بیا راغې درته ویم وزکړي ټوپک رالم او ویم دې پې دا څه وی انکل د انکل بچیا ستا څه خیال دی چې کینې زه به ستا په دې کباړي سوټ دوکه شم وزرم ګوره څه چلی شو دا ګورې نه د دو ټکو سوټي اغوستې دي کینی ما به دوکه کي وزه وزه دلته نه بلي ښه بوي دا ولې څه چللې بچي دا په څه غونبه جوړه کړه ما خو هم پوهېږې که نه ویم ښه ځای ته دې راستول یم دلته زما بې عزتي وشوه رحیم خان ته سومنګ لورې دا دا هغه انډسټریلیست دی ما چې در سره خبره کړې وه خو دا زلمې دا زما زوی وې ما راستولو ګاډی مې یو سیټ ته ودرو ځکه لیټ شوم بلکل ام یو شکل انکل تاسو راځئ کینی کنه انکل خیر هو ډیر زیات غصه وای
نه نه هیڅم نه کله کله په ما دغسې کېږي ها رحیم جبار صاحب دا خوا چې راغی دا زما وریره مسومن ده په لیدو یې ډېر خوشحاله شوم خو لومبی انټري مې په بدو ردو شوه لږ وای دلته پروت دي چې ته ځان له بل ځای کار روزګار وګوره اخله چې لږه ګما ټینګ را کتل اوس ته زما په ځای کار شروع کا څه کوم سره کده لږ وای دلته پروت دي چې ته ځان له بل ځای کار روزګار وګوره اخله چې لږه ګما ټینګ را کتل اوس ته زما په ځای کار شروع کا څه کوم ویم بټر ته د نینو اچوم بټر نینې خرڅوه څه خدای وای زه اوس نینې خرڅوم نو تا سره دا ښه ښایي که نه ټینګ را کتل ښه نو زه ستا ته نینو والا ښکارم هو نو ولې بدریجه مالا ښاپېری ده ته ویم څه شکر وباسه چې نینې در باندې خرڅوم ټینګ را کتل ښه ته داسې نه پوهېږې خزه ویم سواله گنینو گنینو سو غسنه زما ده لاسه چا ستانه والو نخورم مامی و ماما دی زما خیل ده جوری پا کور کم جنگ عظیم سلورم شروع شو خورایا مامی ده نان بیا تینگ را که تنگ شوه ده ما ورطویل ده نینو برده تا چم نخوصه شوه هی گور مامی زما دی ماشوب ماما نه وورا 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 گینی بلو عده والا کم ویم خورایا الله دې خوله بخته ورکه تنګ راکه تنګ تنګ راکه تنګ هم ته دې ما دوکه نو بیا ستا خیر نشته نو خبره واوره ما ته پته دې چې ما خیر نشته نو خبره خو واوره چې زه څه ویم او څه نه ویم یاره ما مینو مامو بلکې ماشوم مامو تر پاسه ما سره تا ته چل خیمه چل بیا دې نو کرو نو بیا ګوره څه ته خوریا زه چې ورځو د خیره تنګ راکه تنګ تا چم ورپاتې زا مخیش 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 ام بلوا د دې رانو نکو دومره وخت تیر شو د دې زلمی د نوم ته پوس وړو زما نوم ګلاب دی ستا نوم ګلاب دی ولی بل ګلاب هم شته سر آو شته خو دا هر ګلاب خپل خپل خوشبو وي ها ته به ګلاب بوټي یاده او انکل نو لورې موږ سره وته ډېره خوشاله دا الله ډېر فضل دی او نور خو بتا ته مو ګل خان انکل وی او انکل چې څنګه ستاسو په نو بیا خو خبره جوړه ده ګیدن به وکو چې خبرم په خشي او رشتہ داریم چې څنګه ستاسو خوخی هغه سی وکو بلکل خضر نه کوې دن بکو اخر ګلاب خان زوی را چاره خو زما په غریب خانه کې ډیره موده شو چې خرچه نه ده شوی اخر زم چاله جواب کو خو یا واس کا فایمان نه خپل نه کمزورم نور مو مبو از تین را کتن ها زما خیال است د خپل چمپی کمزوري دي خبره واورا اورا مورا مکون نه ما خبره کو تین را کتن نو غو خورا دي خو اکا کنا نو وګونه دي نه دي سمي لوډ سپیکر دي نو سکه دا ګم شوتګي لان پکه کې ها مړه دا خو وګونه دي را دي خو اکا پټه خبره تا کوم وا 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 لا وا تین را کتن او ماغه که سابی جنه را تا یاده کم دا هم را خوره یا دا یا پاکه نو خو پخپله بی او گوری کنه پخپله بی اوی نی کنه بس که کنه نو سو زده تا زی سوخه مخو مرمان دا تا ویم ویم روزانه پا خوب که پا ویخه گورم ای بدغ جنه سر اوس عشق شروع که ها بس چل پی مره زن نو کر که هاو کنه بس تیگ دی لده دا بادر ای خبر را تو که زپی ورشی تا که گم خواه چرت ورشی تا که دی زیخ و تو خیم کنم کم زده جینه با تو ما آغا زیکی ولاری آغا زیت را گم آو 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 خواه خوشوی شبا زان ورسوا زاو شبا تینگ را کتنگ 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 خدای خبر چه دا سپ مرز اخت دی زوز گلابیا زانوز ترسوا
خدای خیر کو دا خوا چې ډېر ملارو او تا سره د خبرو کولو موقع پکو تراله زس ویل غواړم نو وای کنا زورما قدرتونه نه دې زار شما دا الته ورسره مزه ولاړې موقع پروردګار دا زما روح دی ما دا خبره کوله چې زه یک طرفه کار نه کوم که تا ته زما رشته قبولی نو کویدن به کوو بالکل زما له طرفه تا ته اجازت دی اوکې اوکې داسې کار دی چې په موبایل باندې به رابطه ساتو د میلاوېدو دپاره زبدن اوس لاړ شم اوکی بای جوړی په آسمانونو جوړیږي ایله خو خدای موقع په ګوتو راکا د مس سومن نمبر به اوس معلومول غواړي او ځان له چرته اوس موبایل اخلم اوس به خوندو کې دا خوا چې ما درور وصیت پوره کو او سومن ریره به مې په ښه کورنۍ کې واده شي ماوینک السلام علیکم تنګړه کتن یا لکه ته بغیر زما د اجازت نه دلته څنګه راغې نو دا څه ګرانه خبره خو نه ده اوس به اجازت واخلم صاحب سلام علیکم ټینګ راکه ته اجازت دی یا لکه ته خو ما شړلې وې ها نو دا چرګانو چرګوټي چې څوک وشړي نو ولې هغه بیا کور ته نشي راتلې ها او چې را نشي کنه نو بیا ګیدړان خوري او شکر دې تا خو لازه نه خوړلې تنګړه کته یا نه کدا سبق واس کې ها نهګه ما نهګه والے دومره تم مستر کې نشتا چې زما غوند نو کار سره سره څنګه په دب خبره کوي بیا کلا تنګړه کته نو ته به اوس ما تا کلخه ډیر نهګه ما کینه خو لکه دې اوس غوونه شمیرم تنګړه کته خزوایا واخره دې خاکا ای خوښ شوم مالکه رښتیا را باندې وې تا کې د خوخولو سدي خو بس دولت دې در سره ټینګ را کاتنګ نو را ته وای چې خېستا ده ډیر خېستا ده بل خبره د سپګو د لټول ډیر ماهر ده او ستا په سر کې خو شکر دې هر وخت سپګي کړه ملاقات به مو سره شي او سو وخت به در سره ملاو کم اسې خو به پردې ده خو تا سره به خیر دی په پرده کې خبر راو کې تنګړه کتل ټیک ده تو ځه هسې ځه دومره لوی کار مې د لوکو پلاره ځان سره مې بیا نوکر که که نه نو زه دې نه نوکر وم نو تا نېغېږې ولې ویمه سمه ده خر لکې بس ټیک ده اوم ستا لکه یم څه تنګړه کتل غټې جینې خټکو پسې لاړې بیا مې اډونې لیدې ه تنګړه کتل پلار کور ته بوتلې وم را پرېښودم یې نه بمبارې معاف دې کې خیر دی خو مینه به راسره ګوره په پخو کارو کې اورې که نه نو زما نور څوک دي
ما ته خو ګلاب وویلې که نه چې د ماما مې نوکري نشته نو ته به ورسره لاړه چې خان کره نو په ایمان درته یم ګوره زما ډېر زیات خوښ یې والله چې په دې خبره مې هغه د خېټه کې کورولار شو هغه ورې تېر راکتنګ والله به خیر کې خیر دی سپیرکی چې واشې بیا به ټیک ټاک شي نو داسې کار کوو که نه زه خو یم راځه چې بس خان کره مې بوځه نو چې ستا خبره به سره وکړمه راځه بس ټینګ راکته راځه ما پسې راځه راغم مخکې شه ده مخکې شه شرمه کما تاسو غره چې دا له خپل پلار کور دې ټینګ را کتن دا کو جرمه تاسو غدا نو ماغه جنا ده کنه وګوره څومره غته ده د پوبان د شپه کالو ده السلام علیکم وعلیکم سلام پرده گوره خشه نده خواه خو خیر ده داده ده پلار پزیده شرمه گه ما دست بکواس که خیر ده ما فکر ده دیر بکواسی ده جرمنه تزازه دی سره یو سو خبری کن قاسی لارشم زما پا مخ که بوا سره خبری که تینگ را کتن جینه تا تعلیم شده؟ خلصم پاسی ما غریبه منو زکا وات کوما خا ټیک دا زه به څه وخت بهر تا سره میلو شم بیا به در سره خبره وکړم انکل درس وکړه دا دې د تره ماشوکا ده زه چې کله نه یم کنه نو دی به سره سندرې وایي ټینګ را کتن دا دروغ دي دا رښتیا به یي ما سره د واده مې وزونه کړي دي اوس ما سره واده نه کوي والله چې در باندې به پولیس کتاب او کبه د 300 پرېږده ته زه خم جاڑا مکنا انہیں ترے کم زیو پلار رشتا کہ پلار میوے نستا ترب ما سر دا سی کولا دا سی چل لے کنا کتا سر دا موبائل نمبر وی کنا دا موبائل نمبر مالا راکا دبا ٹولا کس سبی آتا تھا پا موبائل واندی ہوئے ما زتا لخ پل کار درکو ما پاگی زمان موبائل نمبر دی یا ما تا فونو کی ٹولا کس سبی آتا کی خواہ انت واخلا ٹھیک شو جانمو اوس بدر باندې سر وګرځوم کا خیری یا الله خیر وکړي تو سر ولاړه ده ما ویل تیرنا کتنگ دا جاڑے والی خیر خودے ہیں دا زد صدا پا رہا ہے ماں پا ایمان ہے کوئی ما چتلی دلی وکا نا نو بس لمی در باندے پیلو دے پا ایمان آوری ترشتے بے کوئی ما پا ایمان کا چاری پا خوب کم دا وہ غیلی دے تیرنا کتنگ بس ٹک دا چی ترشتے آوے کنا نو بیا دل تراشا کنا زبا تاثرہ ام دل تباد کو مذہب تیار راغلی مسابال کا خیری وہ مولا دی پیمان خوش حالا کا خود تو کا ہو برا سرا نکے تنگڑا کتن وی دا سنگا خبری کی تو خود ما دا زلی سری تا سرا ببالی تو کا کوما بس دی زدن زم لکای در آغون دا کا خیلی کم دا یا را خمستا دا پیمان وی چوکی تا می لکای وی یا را بس کا خیری کواتن و سروشو کنا نو جوان به می ډیر خوشاله تیریږي که څنګه تیری را کتل دا خدای چې ستار مال پوره شو خو حیرانه پدې مکول چې دا هغه ګلاب او زما د ګلاب یو رنگ شکل نه دی دا لا کار دی شکلونه یو دی خو نصیبونه نصیبونه جدا جدا یو غریب دی او بل مالدار او دا خدا زمان کل با ما پا داسی دوم دم بانده واده کهی چه طول خلق به یاد ساتی خیلی جینه دارا تو بایا چه ستا سنگه چلی شو اون دیل خوراغلی ما ماوری دلی دی
چې زما چنغول په بارمل کې واده وکړو ځکه خو راتلو نه. دا څه وې؟ دا خو ډېر بد شو. دا ډېر ښه وشو چې پته راته ولګېده، کنه بیا مې په ژوند ډېر په عذاب وې. هلو. څنګه یې؟ ډېره مهرباني. مازیګر د سره میلاوېدل غواړم، ډېره مې یادېږي. ټیک ده ټیک ده ټیک ده وما غځې. اوکې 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 بای ګلابو. بیا د ملاقاتونو سلسله شروع شوه. آو په دې ملاقاتونو کې د یو بل د مزاج نه ځان خبرول ډېر ضروري دي، ځکه چې پوره ژوند تېرول دي. آو دا خو ده، خو زه یو خبره کوم که خفه کېږې نه. وایا. که ستا اجازت وي نو زه به هغه غریب ګلاب سره واده وکړم. دا وي که نه؟ ټیک ده، زما سه اعتراض کېدی شي. ښه ټیک ده، زه درنه ځم. اوکې بای بای، ځکه چې زه به هم د مازدیګر د ملاقات لپاره تیاری کوم. عمران دیال وی سترګې راوړې واړې. اوم بعد خدای نه وی که ما په چا سره شک کړی یو جنۍ و ما ته وویل واده کړې مې نه، زما ښځه شته که مولایې. که مولای څه؟ ټیک ده کتن، ورته خاک شې میراد شې کبې کبې شي. ستا خو ښځه شته او تا ما ته وویل چې زه تا سره واده کوم. څه څه؟ ته څوک یې؟ پیمان که زه دا قصابي غوا پېژنم. ټیک ده کتن، ورته مردار شې مردار شې. دا راته نه وی چې زما ښځه نشته ما سره واده وکړه. اخر څه مې انسان یم نو خوله مې خطا شوې ده. ټیک ده کتن نو. ها ما ویشه سره مې ولې سترګې ټیټې دي نو؟ دا راځه دا ورېږه ښځه ګورې. بیا دې خوی بدل شو، بیا دې چپلې ته لاس کو. ټیک ده کتن، تر مې دې جنګې را پرېږدم. یا دوزا ګنده اخته زما یې ماتوم او ځای چې ته بوزې هوا نه ګوره. وګوره وګوره دومره چرېږه ما دا بلا خبر کې مې پاتې شي. دا شکر دی چې د کرای کوټ پتلون راته میلو شو. ناوخته شو ناوخته، هسې نه چې سومن بیبي راغلي او رانه چرته لاړه نه شي. السلام علیکم. ډېر دینه وخت کو زه خطلمه. خبره دا ده چې د انتظار خوند بل رنگ وي، مې پرې ده چې د انتظار مزه واخلي. ډېره مینه کې را سره. په مینه خو دنیا آباد ده دنیا. کویدن بکل کې کویدن ختم. ولی واده به کوم مخې سره. رښتیا؟ ولې زه دروغ وایم؟ زما گرانه اشنا مې د مې درازه زما گرانه اشنا.
کارخانے پورے لاڑشم اوکے ڈیڈ اوکے اے خبر چاہ جرمن سوکیدار چاہ تکیب شوئے دے دے تاگا سے سوکیداری کئی نو داخل بڑے رکھنا نشی مویل موکل دے سنگا تک لڑکا تنگ یا لکنا چاہ تو رکھ شوئے آگا کسابی خوانو آگا چا جین ہے آمی کور تا رسول تک لڑکا تنگ خبر ہورا دا جینے دا کوری دل تا بیادی کور تا را نشی اخبالا پاس کور تا را غلی وزورا ورا اول ته د خزه په مخ کې را سره تین لا کتان واچو سو تین لا کتان کنا تاسو شې دي آی په کان دې اکر لا پروزا چې ته تین لا کتان نه په جل نه ته څه شې شې هیڅ کې را سره شروع کو کلا هلو انکل هلو لوري خراري تین لا کتان تین لا کتان السلام علیکم خیر خویا تین را کتن تو دل تا سنگ راغلی ستا دل تر رات لو بچا ماوی زبتا تا لیدر کو زخوا چکوری اے مسٹر ما تا پتی بانزا مرانیز دی کوا زجر تا چولی خر سوا جرمنا تین را کتن بی بی حکم کوا پیم دیر دی گورو باسا اخبو دی کتا کنی سا نانو دا کوتک ورطا پدا کور کیونی سم خوتو کنا کور نا بہر ورطا ونی سم تنگ را کتا یا لکنا سم اپس کی ولی تنگ را کتا دا سپیر دے دے کور آباسا
سمن رضا یا لکه خوریا مخکشا نوکری میں بخاطرہ کے لئے نوکری میں خرابی کی او بیا بدیا تخبو تکو تکم نیسو دن لگا تک مخکشا لکنا خوریا ورم دا غٹو خلکو اوستا غندے دا غریب گورا نجوڑی گی خواب دا خوریا تما تولی وی خوریا خومی ای دا خوریا دے کام کرن بام نتنگ رکا تنگ بچه زمانم چه چه زمان ده خپل خور زوی نی ما ورو که وی چه مون دلی همی وی سو؟ بچه زمان بانگلی لزمان اسی نبی همی نو کرای نو نباسی تینگ را کتن خواه تاسو کې وای تاسو ما پی جنیم نه زه د سمن ملګری يم کنه سمن او کنه خو یو خبره درته کوم سمن د یو غړ سړي زوی د کوې دن شو او خو خستا و خو ته غریبې ځکه دا غي جوړ تا سر نه جوړېدو زه غریبم خو ما سمن ته وویل او ممی ته مې وویل چې زما غریب ګلاب وخت دی خا د غریب په زړه کې مینه زیاته او مالداره مالداره خو هر وخت د دولت په نشه کې ګرځي دا دې څه پورې وي ګوره ګلابه د الله کار دی تاسو دواړه په یو شکل پیدا کړی یئ خو یو غریب دی او بل مالداره سومن مالداره واغشتو او زه تا اخلم منظوره ده والله څه وایم نو ته هیڅ مه وایه زه به دومره مینه درکم چې دنیا بشي حیرانه
بزویا سو پریشان غندی خیر خودی خیر دے ڈیڈ اسی ما دا سوچ کولو چی پا یو شکل دو ظلمی وی دا جی سپوری ہوئی بچی اسی تپوس میں ہوگو آو بچی وی کنن سارور وی نو تا تا با پخپل پتا لگی دلی وی چی پتاو پاگا کی تویخت برابر پر اقم نو اسی ڈیڈ زما رور سشو یو روز می رزان سر بازار تا بوتلو پا دیکی ناگهان زلزل شو خلکو دا زن بچ کولو دا پارا یو خواب بلخوا مندی کری منگا مندی کری پا دیکی ناگهان یو بیلدنگ را پریوتو زما پخی آجی ریلیکس ڈیڈ ریلیکس ڈیڈ ڈیڈ اے ما تا پتا لگی دلی دا آقا جون دے دے ڈیڈ ماوری دلی جون دے دے دا سوے جون دے آو آو چاہتا دے زماز ہوئے چاہتا دے زر رات آنے ہوئے ما پخ پلا ندے لی دلی خوچی ما اولی دو کنا نوزب اے تا سو لدر ترا والم یا اللہ یا اللہ زمان سوی محمد سر اخلی خدا ہے یا اللہ ڈیڈ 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 پلیز ڈیڈ پلیز ڈیڈ پلیز ماما جی ماما جی زعال تنی مطلے دات سوی امتوی چسون بی بیو موکل خان پا پیسا تارو شرلے در روح جدا ماما جی زوز پوشم دا داسی چل شوی دے چی زماغ اہم شکل ندے گلاب نمبر دو دا اغا ورغلے دے او موکل خان داو گرلو چی دا یعنی ز گلاب نمبر ایک دے نو زکے ہو شرلو دا تسوی تیرا کتن ز رشتیاوی ماما جی ز سومن سرمیلو شویم ما دا کرائی سوٹا چولیو خاگی اون پی جندم او پا دی وجہ چی پس چل ولور سر وادو کم او ور تبیا اویم چی سومن بی بی او ما آغا غریب شکل تا وادشوی او ما آغا غریب شکل تا خلاخ ورش دا چی سپا گڑو وڈو سر تنگڑا کتنگ دا با در تا پخپل پتو لگی تنگڑا کتنگ چینکل تاسو سوی آو دا دین اوڑان دی چه دا جرمن آقا خورای سا گڑ گڑو کی نوزو خوی ما چه دا واده سوم رزر که دیشی چه یوی کو زمان دا خیال دین کل زکی چه دا غریب خلق پل حیثیت نپیجنی نو بیا از اس وقت رحیم جبار سیب تا تیلفون کو ما چه راشی او دا واده نیٹا کی دی زمان پا ما شرکی چه جنه هر سمرا ایجوکیٹ شی او چه دا واده نو واری نو شرمیگی اسی خورایا ولی ماما ویم پیمان دی سوٹ که تم را خیستا کاری لکسم نواب تا بارو دا وینا چی تیز را ماما غصپیر خورایا او ری کنا تینگ را کتنگ تماشا کوا ماما جی تماشا دا خدای پا فضل سرا توز گورا سومن بی بی باز فوراً زان را سی فوراً دا کمالو سو گورا اسی خورایا وارتوی چه زان سرا غبلم را ولیا ندا غزا ما والا زبو سرا لگ انی توکی تکالیو کم وین را که کمالا که چرت تینگ را کتن شم هلو هلو سومن بی بی گلاب خبری کم گلاب آن سنگال دی طبیعت خدای ٹیک ٹاک یرا تا پا خدای دبار که استان بغیر زما وقت اڈو تیری گی نا خواه نستام لی دو تا می نکی گی ها ٹیک دا خوش خبری نو وارو کنا
واوراو نه نو بیا اومل ته راشه اومل ته راشه زه به ځان در ورسوم بس که ته مخکې شو که زه مخکې شوم اوکې سلام علیکم سلام علیکم تینګړه کاتنګ اړو زما والا د ورسره اړو خبره نه کو بس لګیا و د خدای نیکبخته د خدای نیکبخته چې زما واده اوچی نو تا له زغه کسابي غوا کومه کنه ادله واده کوم کنه صحیح ده بالکل د خدای په فضل سره اے مامی ته باړو پته نه لګي بس ټینګ راکته مستاسې کار وکه چې د دې زینه تور زه ځکه که تیره سره ولیدې کنه نو کار به خراب شي ته داسې ځه او زه داسې ورځم گوشتا شکر دے چھ دا گوتا خومی در کی لی دلی دا گلاب سیف سنگی سنگالی جی طبیعتونه خدی جی ٹیک ٹاک بس ام ساسو انتظار می کولو پا خودی اتبار کوی بیمو چه لک ساتا منو گرم کنا وقت روای نتیری دغا سی حال زمام دی خونکل موی چه سمر زر کی دیشی چه ستاو آدو کم چه دخ پل کور شی دا خودی را در خوشحاله خبر از خویم چه در نیکای پا کار که دادی پا کار دا دادیم سیوی ایله به زما د زړه ارمان پوره شي الله دې د زړه ارمان پوره کا
یره غیره مزه وکړه. الله تعالی دې ستا دا مینه او زما دا مینه همیشه همیشه دپاره برقرار لري. همداسې به وي خو که ستا اجازت وي نو اوس به درنه زه لاړه شم، ځکه جنګل مې راته وي چې زر به راځي. بالکل بالکل ځان رسوه. نو زه بیا تلی شم. اوکې اوکې د خدای په امان. زما د شکل نه دی ناجایزه فایده واغسته او زما مینه دې ځان ته کا. دا ولې دا ولې زما د سومن سره هیڅ دلچسپی نشته، خو هغې هغې ما پورې او زما غریبۍ پورې خاندلی و، او دا د هغې جواب ورکوم. ما ته هم داسې ښکاري، خو خیر دا د قسمت خبرې دي. خو نن به ته ما سره ځې چرته. که په ما دې ادبار وي که نه، نو دا تپوسونه ما نه مه کوه، مه کوه ما نه دا تپوسونه. ټیک ده، زه چې ځو. گلاب بچیا دا ته چرته روک شوې وې؟ چرته روک شوې وې؟ زه دومره بدقسمت وم چې په یو ښار کې سره م لیدلی نه شو. بچیا ما خو هر کال ستا سالګیره کړې ده بچیا، هر کال مې ستا سالګیره کړې ده. زویا زه ستا زوی نه یم، زما خو پلار نشته، زما یو ماما دی چې هغه زه په ټوکو ټکالو لوی کړی یم او بس. نه زویه نه، ته زما د زړه ټوټه، زما زویه زما، او د دې ګلاب ورورې ما له خدای پاک جوړه ځان باندې راکړو جوړه. خو زه خو یو غریب سړی یم، غریب. دا څنګه کېدی شي؟ دا څنګه کېدی شي؟ زه به درته ټوله کیسه وکړم، خو اول مې خپل ماما سره میلاو کا، ماما سره مې میلاو کا. زه ټیک ده، زه به خپل ماما خپل ماما به زه دلته راولم، خپل ماما به دلته راولم. بچیان هلو موکل صاحب، زه او بالکل بدل شم، بلکې اوس درلم درلم درلم. دره ته ووایه کمل چې خیر دې ته وکړو که نه. حیران حیران راته کتل او نور څه نه ویل. ام شکر دې وباسي چې د یو غریب زلمی سره ستا غوندې تعلیم یافته او مالدارې جینۍ واده وشي. دا هم ده او دا هم ده چې زموږ د دواړو سهیلو واده د همشکلو سره کیږي. او یو مالداره او بل غریب. ها وایه کنه، خیر خو دی؟ اصل کې دا خبرې د ټیلیفون نه وي نو ځکه مې راوغوښته. موکل صاحب حکم کوه. حکم نه، عرض دا دی چې دې راتلونکي اتوار د به خپل امانت بوس. دا برې په ما احسانې ډېره مننه موکل صاحب، هر زه به دانه اوس لاړ شم. خو یو بله خبره وای وای، هغه دا چې دا هر څه به هم زما په بنګله کې کېږي. څنګه چې ستا خوښه وي موکل صاحب، ما هغسې به کېږي. هم ماته اجازت دی. د الله په امان. خدای په امان، خدای په امان. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
السلام عليكم. وعليكم السلام بمخد خرور. توسوكي ها؟ ماما جي دا زما بلار دي او دا زما ماما جي دي نومي دي جرمن. جرمن؟ تيغرا كاتا دا دي سوي دا جي دي ام داس دي دا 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 عدد دي دي رخد اخو زستا په کومه خوله شکریا ادا کوم چې زما زوی وروکی لوی کو. شکریا خو ستا دا کوم سیب زوی بستاوی خدای ما ته په وروکوالی کې میلاو شوی و. خبرې نه کولې که نه بچې د ما د زړه د پاسه اصولی دی او دی رانه وانخلي که دې دې رانه واخېستو که نه نو زه نه بغیر به زه مړ شمه دا خو زما زړکې دی تیړه کتنګ. ته څه وې زویا؟ بې شکه چې ته مې پلار یې خو زه ماماجي څنګه پرېږدم چې څنګه زه د ماماجي د زړه ټوټه یم نو داسې دام زما د وجود یو حصه ده زه ماماجي نشم پرېښودی ماماجي نشم پرېښودی. آفرین بچیا آفرین زه په تا فخر کوم د دې ماما ښېګړه یوازې زه نه بلکې تم نشي پوره کولی خو زما د ګلاب بچي واده دی زه غواړم چې په دې خوشحالۍ کې مونږ ټول شریک شو. خو ډېر زما څه خبره ده او هغه به زه تاسو ته ځان لکوم. صحیح شوه بانو زه د یو خبر اجازت غواړم خو که مې غېږې نه ټینګ نه کتی. اجازت دی نن د سومن بي بي واده ده که نه نو که مې غېږې نه وي اجازت یې زه به له ګټ شم تیړه کتی. تیړه کتی شه په ایمان او رحیم خان زه غواړم دا نکاح به شروع کړو. د نکاح په کار کې تادیب په کار ده. د وریجو په خوراک کې تادیب په کار ده. نکاح کال پسم کېدی شي. ولې راته داسې ګورې؟ په دې سوټ کې ډېر ښکلی ښکارې. دا ستا سترګې ښکلې دي ځکه ته ښکلی ښکارم. تا راته ټېلیفون وکړو ځکه درله راغم. سومن بیبی به رانه خفه شي که واده لی په وخت ونه رسېدو. زه چې ځو ماما دی خوله دی Thank you.
My name is Gulab. My father's name is Rahim. Suman Bibi, Herani Gama. Mata the harsh pata lagi dalida. چرم غریب ته بس په کوم ګورا کی دی شي چې آغ غریب ستاد سر تاجی تاسو پلار اوس وی پاسرا او سفاو دې سر تو کګړی دا نه نو کې سر نه تو کم نه کړې دا کو یاد دی او غم کو یاد دی ام زماره او دا زماره نو بیا پر څه پاتې شو فرق شتا تا دا کارخانو مالکی عددو دا رزق درک نلگی تش پل باز بدل دو بانے دا سری شخصیت نجوڑی گی ولی نجوڑی گی زکا خدا سو دا دنی کا اتر لا او سمن بی بی اس طول عمر لا دا دشوا او زما بابی شوا بابی؟ آو بچی آو ازکا چو گوڑا بچی که زما اوچی ریو خطو تازو او سمن لور می پا ما وقتا ویسو ہے تازو بی دانجی خیقی والی تی رشتی آوی تی رکاتای موکل خانا نور سوی دیکھ موز سویم دیکھ رہا کہتا ہے مائے خوڑے دے ماما دے کتک لگتن کتک لگتن گم لگتن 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 خجی سمن بی بی نو اس تاسو تا سک اعتراض شتا نا بالکل نا ما دا نوی چی جوڑے پاسمانو نو جوڑی زمان دا بوز دا میس کمت سرکی گی روریا چی ترسو مستا پا غار کسی را نیلی دلی کنا نو دا سی رما تا خوان نرا کئی کولی میس کمل بالکل او مونگ دوانا سر حلی و پیو خور کیو سیو لکا تخبین دو مونگ دا منظور دا تین دا رکاتو